حركات هو كدرين يعني مقامرون دارش كده هو بيجو خبري سرвисتا من يكشن بعد دير لسه أول مريض كارل ده هو تيا كارل دنيشتي دول لسه ما ودرا وان دوازر من لسه ملا دي كارل دماش دنيشتي دري منش ده هو بقول كي هم ده خبرونه سر تكين د کندهار ښار ولسوالۍ لسګونو کسانو نن د کندهار والي سره خپلې ستونزې شریکې کړې. په جنوب کې د ملګرو ملتونو د بشري چارو د همغږي رئیس د کندهار والي سره وکتل. او کندهار کې هوایي ځواک شمېر هغه کسان وژغورل چې د سیلابونو راوتلو له وجې یې ژوند د خطر سره مخ و. اوس هم بشپړ خبرونه د یک جمعې په ورځ د کندهار والي سره د ولسي وګړو د لیدنو او کتنو لړۍ تر ډېره ناوخته پورې دوام درلود. د کندهار ښار او ولسوالیو لسګونو کسانو نن د کندهار والي سره ولیدل. په یادو کسانو کې قومي مشران، دولتي مامورین، ځوانان، د پوهنتون محصلین، د ولایتي شورا غړي او عام وګړي شامل وو. په لیدنو او کتنو کې راغلو کسانو د کندهار والي حیات الله حیات سره بېلابېلې ستونزې شریکې کړې، خو د معرفي روغتیايي ادارې فساد او ګمارنو ستونزې تر نورو ډېرې جدي وې. کندهار والي په لیدنو او کتنو کې ټولو کسانو ته ډاډ ورکړ چې ستونزو ته به یې حل لارې لټول کېږي او په ګډه به د پرمختګ لپاره کار کوي. په دې اړه هم وکړې د ویساریان راپورتم. ماپښین تر لمانځه وروسته د لیدنو او کتنو لړۍ پیل سوه. لومړۍ ډله ځوانان او د پوهنې ریاست ښوونکي، د ولایتي شورا د غړي محمد یوسف یونسی په مشرۍ راغلل. کندهار والي حیات الله حیات یې د دندې د پیل مبارکي ورکړل او په چارو کې د بریا غوښتنه ورته وکړه. راغلو کسانو او د پوهنې ریاست ښوونکو د پوهنې په بهیر کې د اصلاحاتو غوښتنه کول. دوی یادونه وکړه چې ځکه پر خپله دنده پښیمانه دي چې په پوهنې ریاست کې دومره ستونزې او فساد موجود دی چې دوی یې په یادولو شرمیږي. راغلو کسانو د پوهنې ریاست د اصلاح غوښتنه کول او یادونه یې وکړه چې ولایتي اداره دې اقدام وکړي او ټول ځوانان به یې ملاتړ وکړي. دوی د دولتي بستونو امتحانونو ته هم اشاره وکړه. په خبره وال کسان دندو ته نه ګمارل کېږي او هر مسؤل کس کوشش کوي چې د کورنۍ غړي او بیا هم نور دوستان بستونو ته وګماري. کندهار والي د معرف ریاست څخه راغلو دولتي ښوونکو ته ډاډ ورکړ چې ستونزو ته به یې حل لارې لټول کېږي او ټولې هغه ستونزې چې دا مهال په کندهار کې ولسي وګړي ورڅخه کړېږي په ګډه به یې د حل لپاره کار وسي. نوموړي زیاته کړه چې د ستونزو د حل لپاره په تدریجي ډول کار کوي. په هره برخه کې چې ستونزې موجودې وي لومړی به تشخیص کېږي او وروسته به یې د حل لپاره اقدام وسي. ښاغلي حیات زیاته کړه چې د دندې په لومړۍ ورځ هم د معرف د اصلاح خبره کړې او په وینا چې پر خپله خبره ولاړ دی او په معرف کې د موجوده ستونزو د حل لپاره بنسټیز تغییر راولي. نوموړي راغلو کسانو ته په خبرو کې وویل چې هیڅوک د قانون څخه لوړ نه دي او ولایتي اداره په دې لټه کې ده چې پر ټولو کسانو باندې قانون په یو ډول عملي کړي. د معرف څخه د راغلو کسانو تر لیدنې وروسته کندهار والي د پنجوایي د ولسوال په مشرۍ د یادې ولسوالۍ له لسګونو نورو کسانو سره ولیدل. راغلو کسانو والي ته مبارکي ورکړه، لنګوټه یې وروتړل او په چارو کې د بریا هیله ورته وکړه. دوی د ولایتي ادارې، امنیتي ځواکونو او ټولو هغو کسانو څخه مننه وکړه چې د سیلاب ځپلو سره پر وخت همکاري وکړه. د پنجوایي ولسوالۍ یادونه وکړه چې د یادې ولسوالۍ اوسیدونکي د ولایتي ادارې د هر ډول پرېکړې پلوي دي او د همکارۍ ډاډ یې ورکړ. په خبرې د تیرو ورځو له سیلابي اوبو څخه د ولایتي ادارې په همکاري او د امنیتي ځواکونو په مرسته 130 کورنۍ ژغورل سوي دي. د یادې ولسوالۍ څخه راغلي بل ځوان غوښتنه وکړه چې ولایتي اداره دې د پنجوایي ځوانانو ته ډېر رول ورکړي. په خبرې د دوی په سیمه کې دومره کار نه دی سوی چې څومره یې اړتیا ده. کندهار والي حیات الله حیات له راغلو کسانو څخه مننه وکړه او د دوی غوښتنې او ستونزې یو په یو واورېدې. نوموړي یادونه وکړه چې زه د ټولو په عزت پوهېږم او د هغوی لپاره په خدمت پوهېږم، نو دا ډول خدمت به ورته وکړم چې د هر ولسي وګړي غوښتنه یې. د پنجوایي د اوسیدونکو سره تر لیدنې وروسته کندهار والي حیات الله حیات د پوهنتون محصلینو ته د لیدنې نوبت ورکړ. د پونتون محصلینو هم ستونزې بیان کړې. په پونتون کې د لیلې غوښتنه کول، د پونتون چاپیریال سرسبزه غوښت او ځینې نورې ستونزې هم بیان کړې. کندهار والي د پونتون محصلینو ته ډاډ ورکړ چې ستونزو ته به یې ضرور حل لاره ولټول سي. هغوی ته یادونه وکړه چې تاسو د هیواد راتلونکی جوړوي او په ښه ډول روزل مو زموږ دنده ده. د محصلینو سره تر لیدنې وروسته د سپین بولداک او د ښار د بېلابېلو سیمو اوسیدونکي هم کندهار والي ته د مبارکۍ لپاره راغلل. په یادو کسانو کې هم مدني فعالان، سوداګر او دیني عالمان شامل وو. هغوی هم ستونزې شریکې کړې
چې کندهار والی ورته د بشپړ همکارۍ ډاډ ورکړ. د کندهار والی سره د ولسي وګړو د لیدنو لړۍ ځکه ډېره ګرمه ده چې نوي والی حیات الله حیات څو ورځې وړاندې دنده پیل کړه. هغه ته د ښار او ولسوالیو بېلابېل وګړي راځي، مبارکي ورکوي او د خپلو ستونو د حل غوښتنه ورڅخه کوي. په جنوب کې د ملګرو ملتونو د بشري چارو د همغږي رئیس د کندهار والی سره وکتل. کندهار والی حیات الله حیات په جنوب کې د ملګرو ملتونو د بشري چارو د همغږي رئیس ندیم بشیر څرګندونه وکړه چې په ډېرو سختو حالاتو کې د کندهار له یو شمېر بې ځایه شوو وګړو سره د مرستو پروسه ښه تنظیم کړه او د مرستو د ویش لړۍ په ښه ډول پیل شوه. په دې اړه فهموکړي د بقیب الله حلیمي راپورته. په جنوب کې د ملګرو ملتونو د بشري چارو د همغږي رئیس ندیم بشیر په داسې حال کې د کندهار والی سره لیدنه وکړه چې دوه ورځې درمخه د کندهار اوسیدونکي سختو رښتونو او سیلابونو وځپل چې دا مهال مرستو ته اړتیا لري. ښاغلي بشیر د کندهار والی سره په خبرو کې یادونه وکړل چې د ټولو مرسته کوونکو ادارو مرستې په ښه ډول تنظیم شوي او د ویش لړۍ هم ډېره ښه ده. نوموړي وویل دوی نه یوازې د ښار بې ځایه سو کورنیو ته مرستې رسوي، بلکې د ولسوالیو تر هغه کورنیو پورې به هم مرستې ورسول سي چې د تیرو ورځو بارانونو سخت ځپلي دي. ښاغلي بشیر د خپلو خبرو په دوام وویل چې ټولې مرستې به په منظم ډول او دوامدار شکل تر ټولو بې ځایه سو کورنیو پورې ورسوي. کندهار والی حیات الله حیات له ټولو مرسته کوونکو ادارو په ځانګړي ډول له ښاغلي ندیم بشیر څخه مننه وکړه چې د بې ځایه سوو کورنیو سره یې د مرسته کوونکو ادارو ټولې چارې ښه منظمې کړې او اړو کورنیو ته مرستې رسوي. ښاغلي حیات وویل چې مرسته کوونکي ادارې دې د ښار تر څنګ په ولسوالیو کې تر ټولو هغه کورنیو پورې مرستې ورسوي چې بارانونو ځپلي او دا مهال سختې شپې او ورځې تېروي. ښاغلي حیات په وروستیو کې یادونه وکړل چې ولایتي اداره د ځپل سوو کورنیو سره د ټولو امکاناتو څخه په استفاده مرسته کوي او له مرسته کوونکو ادارو څخه هم غوښتنه وکړه چې خپل تر وسه پورې همکاري وکړي. کندهار کې هوایي ځواک ګڼ شمېر هغه کسان وژغورل چې د سیلابو راوتلو له وجې یې ژوند د خطر سره مخ و. دا زیاتو بارانونو له امله سیلابونه وړ مشکه په کندهار ښار سیمبولزاک ژړۍ میوند ډنډ ارغنداو او یو شمېر نورو ولسوالیو کې راوتلي وه او یا زیان یې اړولی دی. په کندهار دا ولایتي ادارې د سیلابونو د راوتلو پر مهال یې په بیړني ډول لاس په کار شول او د هوایي ځواک په مرسته یې هغه کورنۍ وژغورلې چې د سیلابونو په اوبو کې بند پاتې وې. د دې اړه بشپړ جزئیات ته ولې محمد انوري فرح فورکي. د کندهار ښار والي رسد معلومات له مخې د وړمې شپې او پرون ورځې د تیز باران له امله راوتلو سیلابونو کې د کندهار په نحو کې 45 کورونه نړېدلي چې د مرستې لپاره په ولایتي کچه د اضطرار و کمیټې جوړې شوې او تر ځانونو سو کورونو پورې اړوند توکي ورسول. دا سیلابونه د کندهار ښار په مرکزي ناحیو سپین بولدک ژړۍ ارغنداب ډنډ او نورنګ سلی کې د مالي زیان تر څنګ د نه ځاني ځانونه هم اړولي دي. د کندهار ولایت مقام رسالاب لحنان منیب چې د هوایي ځواکونو سره یو ځای د سیلاب ځپلو د ژغورلو لپاره د کندهار بیلابېل ولسوالۍ ته تللي وایي چې د وړمې شپې او پرون ورځې باران په تیرو څو کلونو کې بېسارې وو او خلک هیڅ ورته اماده نه وه، ځکه یې میزانونه زیات اړولي دي. دوی وایي د ولایتي ادارې له خوا کمیټې جوړې شوي او د سیلاب ځپلو سره اړینې مرستې کوي. د ښار په مختلفو برخو کې ټوله شپه زموږ کاري ټیمونو فعالیت وکړي چې خدای مکړه خلکو ته زیان و ضرر ونه رسیږي، ځکه دا داسې باران و چې په تیرو وختو کې چا نه و لیدلی په دغسې ډېر شدت سره. نو د هرې ناحیې دپاره منظم ټیمونه مشخص شوي دي چې هم به په ښار کې او هم به په ولسوالۍ کې چې هغه خلک چې ضررمند شوي دي، نو اړوند موسسات او زموږ دولتي ادارې چې څه امکانات یې په اختیار کې هغه به انشاءالله تر دې پورې ورسیږي. د کندهار د هوایي ځواک قمندان تورن جنرال عبدالرزاق شرزی وایي چې تېره ټوله ورځ یې د سیلاب ځپلو کورنیو د ژغورلو هڅې کړې چې تر 200 زیات کسان یې له خطرونو ژغورلي دي. هغه وایي ارغنداب، پنجوایي، بولدک او ډنډ هغه ولسوالۍ دي چې سیلابونه پکښې راوتلي او ګڼ شمېر کورنۍ پکښې تر خطر لاندې وې. موږ سهار په 2 بجې باندې پیلوټان دغته عوام خراب وه، موږ ته دا اجازه نه وه چې موږ په داسې هوا کې پرواز وکړو. دغه خپلو ملکي وګړو په خاطر باندې موږ ګرده راولاړ شولو، پروازونه موږ ته وکړل، ارغنداب ته ولاړو او یا اتیا نفر دغه مابین کې بند پاتو هغه مو وژغورل. دغه داسې ولاړو پنجوایي ته، پنجوایي کې موږ د پنجوایي سره ولاړو بولدک ته، بولدک کې دغه رقم خلک بند پاتو هغه مو راوکړل. دغه دګې څخه رالو د ډن په ولسوالۍ کې موږ د ډن ولسوالۍ سره ولاړو، شپات په شپا کې موږ راوکړل. دا پروسه اوس هم روانه ده. کندهار د امیر اختیار رئیس ډاکټر عبدالکریم پخلاوی د وړمې شپې او تېرې ورځې د سیلابونو له امله 4 مړه او 4 ټپیان نورو روغتون ته وړل شوي چې ښځې او کوچنیان هم پکې شامل دي.
مستفر لزخمان نو او اوه نفر شیدان نو پنزه ده بولده پا ولسوالی که دی یو ده دامان پا ولسوالی که و او یو ده نمان آیه که او زخمان نو ده چلور تانه ده بسترسی اما ده رخصت سوی دی زخمان ده ارغنده بسن ده ولسوی دی ده انده ده بوله بوله نایو سخان ده ولسوی دی ده نیوان ده سخان ده ولسوی دی ده غزمه ده که کارخان دی چسوال لزخمان او شیدان د ورنیش په تیر ورځ توپانی باران چې د کنهار شاته ترڅنګ په ولسوالۍ کې هم لسګونه کورونه نړول دي په تیر څو کلمې کې به ساري بلل کیږي سلاب زپلې چې کورونه نړیدلی وای ولات دغه دی ورسره بیړنۍ مرستې وکړي چې باندې وګور تراله پر او به چې باندې موږ ماشین چلانه ولات چې موږ ماشین ته چلانه وای او بو کوم تورن نه ته کوم ته چې ورن نه ته به لام چې څه شي چې مراکش کې به نه سره دا وکړه چې موږ ویره ټول به لام یو نه ته اړوند مسؤلین وایي تر دې مهال 223 ملي متر باران سوی په داس حال کې چې په تیر ټوله کال کې دا کچه د دې نیمایي هم نه وه د ولایتي شورا غړي محمود نادر او لسګونو د سرې زرو کاروبارونو د کندهار ولایت سره وکتل چې په دې وروستیو کې تاوانیان سوي دي د ولایتي شورا غړي محمود نادر او راغلو کسانو لومړی کندهار ولایت حیات الله حیات د دندې مبارکي ورکړل او وروسته یې د خپلو ستونزو په شریکولو فعال وکړ د یادونه وکړه چې په آنلاین ډول یې د خپلو د ځینو کسانو سره د سرو زرو کاروبار شروع کړ خو هغوی یې پیسې ورڅخه وړي او اکاونټونه یې بند کړي دي د یادونه وکړه چې د دې ستونزې د حل لپاره یې ژغ پورته کړی خو چا فام نه دی ورته کړی او د دوی ورکې سوي پیسې نه دی ورکول سوي کندهار ولایت له راغلو کسانو ته د ستونزو د حل ډاډ ورکړ او زیاته یې کړه چې ستاسو به مقابل ته راسره وي په ګډه ستونزې حل کړي او د موضوع به په ښه ډول وڅېړل سي میرویس نیکه بلبور زده کړو موسسې ولایت مقام ته لس وړیا سکالرشپونه ورکړل د یکشنبې په ورځ د میرویس نیکه بلبور زده کړو موسسې د مسلمو او کندهار ولایت مقام ترمنځ یو تفاهم لیک لاسلیک سو چې له مخې ولایت مقام کولی سي لس بېوسه او غریب کسان میرویس نیکه بلبور زده کړو موسسې ته معرفي کړي معرفي کېدونکي لس کسان به د خپلې خوښې پوهنځي ولولي او د میرویس نیکه بلبور زده کړو موسسې له لورې به پیسې نه ورڅخه اخیستل کېږي کندهار ولی حیات الله حیات ته میرویس نیکه بلبور زده کړو موسسې له مسلمینو څخه مننه وکړه چې د ځوانانو د تحصیل لپاره دومره نیک اقدام ترسره کوي دغه راز د کندهار ولایت ادارې په ښار کې د سیلاب ځپلو کورنیو سره د مرستو لړۍ پیل کړې ده کندهار ولایت مقام رفیع عبدالرحمن منیب وایي مخکې یې هم د یادو کورنیو لپاره خوراکي او صحي خدمات برابر کړي وه خو اوس یې ورسره د ځینو اولیتو مرسته پیل کړه سیلاب ځپلو چې د کورنۍ کوچنیانې هم شهیدان سوي وایي چې لا هم باید ورسره مرستې وسي څو خپلې صرفناوې بېرته جوړې کړي په دې اړه بشپړ جزئیات تاسو ته شته په راپور کې اورو د کندهار ولایت ادارې له لوري د مرستندویو موسسو په همکارۍ په ښار کې د سیلاب ځپلو کورنیو سره د البسي او نور اړینو توکو مرسته پیل کړه د مرستې د پیل پر مهال مرستیال ولی عبدالحنان منیب وویل چې یاده مرسته یې د همکار موسسو په مالي لګښت په ښار کې د سیلاب ځپلو کورنیو سره پیل کړه چې په خبره یې د ولسوالۍ سیلاب ځپلو ته به هم ډېر ژر پر خپل نوبت مرسته ورسیږي شاغلی منیب زیاته کړه چې تیز توپانی باران په ښار کې 319 کورنۍ او په ولسوالۍ کې 1550 کورنۍ زیانمنې کړي چې د ښځو او کوچنیانو په ګډون 12 تنه شهیدان او 13 نور زخمیان سوي دي مرستیال ولی زیاته کړه چې د سیلاب ځپلو 1200 کسانو لپاره د پیښو په وړاندې چمتووالی ریاست خوراکي توکي آماده کړي او هم د روغتیا ریاست له لوري دغو کسانو ته صحي خدمات رسیدلي دي نوموړي وایي چې مرکزي ادارې د ولایت مقام او پیښو په وړاندې د چمتووالی ریاست لوري د 40 میلیون افغانۍ پیشنیات سوي څو ځانمنی کورنۍ بیا ځلی خپل کورونه جوړ کړي موږ هغه ضرورتونه هغه مرکزی ادارې تم وړاندیز کړی دي چې هغه یا کورونه تخریب سوي دي یا ځینې نور خساره ورته رسیدلې دي د اجناس ده نو هغه موږ تخمینی سروې 40 میلیون افغانۍ ته ضرورت چې هغه موږ مرکزی ادارې ته پیشنهاد کړی دي موږ امیدوار یو چې هغه به مرکزی اداره راته منظور کړي خو د پیښ په وړاندې د مبارزه ریاست چې چیر ورځ هلې ځلې وکړلې وړاندیزونه یې ولېږله 40 میلیون وعده د دې سره سوي ده چې هغه به په نږدې راتلونکي
وخت کې هم په شهر کې هم په ورسوالۍ کې د یو پرنسپ او تر عمل مطابق د یو منظم کمیټې درو څخه هغه ورته توزیس البته خوراکي توکم د 200 کسان د لپاره پلان لري خوراکي توکم مرتبار کو زکه زین پامبلونه په داسې حالت کې چې هغه خوراکي توکتم ضرورت لري ترستانګه زموږ صحیح ټیمو مازاب ته چې مختلف صحو ته ځانونه رسول دي او هم ولسوالۍ ته نو په مجموع کې هدلته د ولسونو څخه د ځوانانو څخه د ملي تجارت څخه په مننه چې په دغه سخت حالت کې ټول لاسونه سره ورکړل او د ولس لپاره چې څه په تو واسو توان کې وه هغه ته رسیدګي وکړه بلوري د ځانمنو کورنۍ غړي وایي چې سیلابونو یې کوچنیان شهیدان کړي خو امنیتي ځواکونه یې په میړانه سره مرسته وکړه او دی د اوبو لمنځه وایستل د دغه کورنۍ غړو د ولایتي ادارې او نظامي مسؤلینو څخه مننه وکړه چې د اوبو څخه یې نجات ورکړ خو بیا هم د دولت څخه د اساسي مرستو غوښتنه کوي تاسو توان رسیدلې دي چې موږ درې کوره وو یو ماشوم د لاسه پکې ورکړی دي او کوټې ګرد نړېدلې دي په 2 ساعت کې چې کوټې په نړېدو وې اوبه داسې یو دم منده په موږ را ننوتلې موږ چې دا وتلو انجر ولاړو بس موږ ته رنګ راکړي چې رنګ یې راکړي موږ ته بخار کړه چې د خطار قرآن سره ګرده ونړېدي دغه کوچنیان ماشومان خالي راوبسن هغه چې حکومت را ننوتله دربې وو د دیوالو په نړېدله 15 او زه خپله راغلې ده مشران ګرد راغلي دي چې دا ماشومان یې راوسته یو کوچنی خو په هغه ځای پکې ورک شو چې مانده وې وړی څه په وسولې بیا موږ بوتلو په نیمه شپې سره دی څخه دومره خوشحاله یو چې دی زموږ سره ډېر همکاري وکړله دی څخه ډېره مننه چې زموږ کوچنیان یې د نیمې شپې سره د شپې د 10 بجو څخه د سر در د 4 بجو 5 بجو تر مازګره پورې ایستله چې دا ماشومان دی خپل ځایو ته رسوله او د دې سمو دا هیله ده چې موږ غریبان اسکنانو د هغه سرایونو مو یو لور مې خلاصه کړی د دې په ولوره ما جوړ کړی وو هغه هم ته مینځه ولاړې ګرده در په در سو میړې مې میړې ونی دی روینی دی هغه په ځای راته کښېناستئ یو کرانه یخسته یم یو ماشوم د لاسه خبر کوي چې زه اریانم چې زه څه وکړم کریم شاه خان په کارته کې دلته موږ پلاته وو بیا اوبه رالې د شپې په 12 بجې باندې بیا موږ خپل وچو هغه خو وکړې نور لوس خبره تېره سوه کوچنیان هم وژغورله او نور حکومت راغی زموږ سره ډېره غټه همکاري وکړه دوی د الله تعالی عزت وکړي بیا سال ډېره غټه مرسته راسره وکړه یو جان مننه ژر په خیمې مې اوبه راننوتې په قرآن که مې دوغونه شی پاته سوی وروره چې معز دا لاس مې راچولی خپله دغه قومندان صاحب زه خپله تر په غېږ کښې اخېستې زما بچان یې په غېږ کښې اخېستې دي موږ یې وړې اجکیم ته په اجکیم کښې کښېنولي یوه دانه مسله مې پر سر وه اوه دانې مې اته دانې مې کوچنیان دي یوه دانه مې مژو راسره ده بل یې څوک پر دې دنیا نه لرم ورور باید وویل سي چې تېر تېز باران او سیلابونو په ښار او ولسوالۍ کې په زیات شمېر کورونه نړولي چې تر دې مهاله دولتي مسؤلینو ځینې ملي تجارانو او ځوانانو لومړنۍ مرستې کړي دي خو خلک غوښتنه کوي چې لا هم باید ملي سوداګر او دولتي ادارې د ځپل سوو کورنیو سره کومکونه وکړي کندهار ولی د ملي سوداګر حجر الله خانزاده سره وکتل د کندهار ولی سره د یکشنبې ورځې د لیدنې په دوام ملي سوداګر حجر الله خانزاده هم مازدیګر ناوخته ولایت مقام ته راغلی و نوموړی د کندهار ولی سره په لیدنه کې یادونه وکړه چې بشپړه همکاري ورسره کوي او د ستونزو پر مهال یې هر ډول ملاتړ کوي نوموړی یادونه وکړه چې کندهار د افغانستان د مهمو ولایتونو څخه دی چې په ګډه باید کار ورته وکړو تر څو د ستونزې اړتیاوې او غوښتنې پوره سي کندهار ولی حیات الله حیات ته نوموړی څه مننه وکړه چې د همکاري ډاډ یې ورکړ او زیاته یې کړه چې د کندهار لپاره د کندهار د مشرانو سره په ګډه کار کوي د ښار او کور جوړولو وزارت څخه راغلی پلاوی د کندهار د مرستیال ولی سره وکتل د یکشنبې په ورځ د ښار او کور جوړولو وزارت څخه راغلی درې کسیزه پلاوی له مرستیال ولی عبدالحمد ملی سره د هغه په کاري دفتر کې وکتل چې پر مهال یې د ولایت مقام سکتوري او ښار او کور جوړولو ریاستونو رئیسانو هم حضور درلود نور جزئیات د بقیبالله حلیمي فرافور کړي په لیدنه کې راغلي پلاوی وویل د ښار او کور جوړولو وزارت په لارښوونه مو کندهار ته سفر کړی او موخه مو د دغه ولایت د ارغنداب او ژړۍ ولسوالیو دپاره د 9 کلنی ستراتیژیک پلان جوړول دي چې په راتلونکي کې به د دغه پلان په واسطه د انکشافي پروژو د پلي کولو په برخه کې زیاتې اسانتیاوې رامنځته سي همدارنګه هغوی وویل دا مهال د ولایتي ادارې په همکاریو د دغه وزارت لخوا د کندهار د ټولو ولسوالیو د سرحداتو د معلومولو چارې هم دوام لري چې 80% یې بشپړې سوي او 20% به هم په نږدې راتلونکي کې بشپړې سي دغه راز مرستیال والي عبدالحنان منیب راغلي پلاوي ته د شراغلاس تر څنګ له هغوی مننه وکړه او دغه پلان یې د ولسوالیو دپاره مهم وباله هغه وویل دغه پلان باید د دغه ولسوالیو د اوسمهاله نفوذ مطابق جوړ کړل سي ځکه د تیر په پرتله اوسمهال د کندهار ښار تر څنګ په ولسوالیو کې هم نفوذ زیات سوی دی
دا راز نموړي وویل په اونوي مالي کال کې په تختپل میوند او دامان ولسوالیو کې هم ستراتیژیک کلنی پلانونه جوړ سوي و چې ښه پایلې ورکړې او په پرمختیایي برخه کې موثر تمام سوي دي. همدارنګه ښاغلي منیب وویل د ولایت په سطحه هم تر ټولو مهم ستراتیژیک پلان دی چې په انکشافي برخه کې به زیاتې اسانتیاوې رامنځته کړي او د روان اتنوي مالي کال لپاره یې پیشنهاد مرکز ته استول سوی دی. ولایتي شورا وایي د باران له سببه ځینو ته د مرستې لاس ورکړی دی. دا ولایتي شورا نومتي غونډه چې د شورا د رئیس حاجي سیدان حق رضوال په مشرۍ جوړ سوې وه، پر مهال یې د ځینو کورنیو لپاره د مرستو د رسولو برسېره نورو مهمو موضوعاتو هم خبرې وکړې. په دې اړه نثار احمد احمدي راپور ورکوي. د ولایتي شورا په پیل کې د کندهار ښار او سپین بولدک ترمنځ د غځېدلې سړک پر سر چې ویل کېږي کار یې بې کیفیته دی خبرې وسوې. شورا د پوایدامي رئیس او د قرارداد کوونکي شرکت مسؤول ته وویل چې پر یاد سړک کار اساسي نه بلکې بې کیفیته روان دی چې ولایتي شورا ته د قناعت وړ نه دی، خو مسؤولینو د خپل اړخه ډاډ وړاندې کړ چې د قرارداد مطابق په کار ترسره او یاد سړک په اساسي ډول جوړ کړي. شورا کې د ښاري ښوونځیو د خیمه په تړاو چې کوچنیان پکښې زده کړې کوي هم خبرې وسوې او د پوهنې د رئیس څخه یې د ستونزې په اړه معلومات وغوښتل. د پوهنې رئیس یاد ستونزو عمومي وبلل او وویل چې د پوهنې وزارت په تیل یې تر څو کندهار کې د روان مالي کال په ترڅ کې 109 باب نوي ښوونځي جوړ کړي چې کېدلی سي یاد ستونزه هم ورسره حل سي. بولدک سړک یوه حیاتي پروژه ده او دغه پروژه موږ هر وخت د کندهار خلک نه شو پیدا کوی، نه دا دوی پیسې پیدا کېږي چې هر کال یې موږ جوړ کړو، نو د میدان د خولې څخه بیا تر بولدکه پورې چې دا یو ځای پر دوه لاسو په درې لاسو ورکول شوی دی، نیمۍ وچاته ورکول شوی دی او کیفیت یې ډېر خراب دی. خو موږ غواړو چې اوس نور انجنیران واستو، هغه د دوی دغه موږ نه منو چې هلته په کابل کې هغه دغه ورته ناست دي ټکهداران، فقط هغه انجنیران چې دوی د کابله راسي هغه ته $2000 ورکړي په جیب کې ور واچي، د دې خوا څخه بس ګډ سي وایي چې ډېر ښه کار و او سم و. زه د کندهار د ولس په نمایندګي، د کندهار د خلکو په نمایندګي موږ کار سم غواړو. بل مو یو دا د معروف رئیس راغوښتي وو چې زموږ دا شاګردان ټوله په دغه کې ناست دي، په خیمو کې ناست دي او باران کې دوی کار نه شي کوی، دوی درس نه وایي، بس دغه دي. نو دا یو او تاکیر چې زموږ کوچنیان ګډه بیا دښتې دي. ما ورته وویل چې په هره طریقه چې تاسو به کومک به موږ بهم درسره وکړو، تاسو به هم کوی کابل ته ولایت مکان ته به وایو چې موږ سره کومک به همکاري وکړي او دا موږ یو څه مشکل خو حل کړي. ولایتي شورا دغه راز د وروستیو اورښتونو له سببه د اوښتو زیانونو په اړه هم خبرې وکړې او پر مرکزي ادارې یې نیوکه وکړل چې د کندهار زیانمنو ته یې پام نه دی کړی او بیړنۍ مرستې نه دي رسولې. د شورا رئیس حاجي سیدجان خاک رضوال او غړي نعمت الله شیردلي د مالي جبران له اړخه د ولایت د ملکي او نظامي مسؤلینو، هوایي قواوو او ملي سوداګرو څخه مننه وکړل چې په بیړني حالات کې زیانمنو خلکو ته لاسرسی ممکن او مرستې ورسولې. بارانونه ډېر زورور باران و، ستاسو شهیدان یاست او موږ واقعا ټوله شپه ساره پورې د دا خلکو سره تېره کړې ده. یو موږ دغه فیسبوکیانو په فیسبوک کې پورته کړه، ښه چې دا هم زه دلته ولاړ یم. زما په کور کې اوس تاسو شاجا خو نه یاست، زما په کور کې اوس 50 نفره ناست چې ما راوستلي دي د 50 څخه شجی کشنیان سپین ژری اکو نو ټول وکیلان دا وکیل په کور کې ناست، فقط یو پرون دا سروې کړی ده، نو نیم سروې روانه ده چې شپږ سوه شل نفره کې د دې یا کورونه نوېدلي یا په خونو اوبو ننوتلي دا رقم ده. نو موږ انشاءالله په دې کې بیخي ججي روان یو او د ټولو مثال سره په تماس کې چې عجلي کومکونه وکړي او نور که موږ تجارانو کومکونه کړي دي، کور ودان کور ودانۍ ورته وایو. خو متاسفانه دغه د طبیعي پیښو پر ضد د دولت وزیر چې ورته وایي ډېره ګیله مو ځینې وسوله، تاسو به هم شاید اورېدلي په جریان کې به واست چې د فرات ایحت استولي و. دا خو ډېر ښه دی، پرام د دې افغانستان دی، موږ ډېر په خوشحاله سولو. او په کندهار کې که پر اول نمبر نه پر دوم نمبر په کندهار کې تاوانونه د شهیدانو، د زخمیانو، د کوچانو، د مالو،
د زراعت د مزکو دا رسیدلې دي په دې کې هیڅ شک نشته وسوم موږ د مرکزی دولت سره ایحت غواړو چې راځ خپل یې وګوري خپل یې وویني او شهیدان د وویل چې یو شهید نه دی سوی خلکو ته لږ لږ تاوانونه رسېدلي دي او شهید یو نه دی سوی چې یوازې په بولدک کې د الګک په مانده کې 15 نفره شهیدان مړلو باید چې داسې د یو مملکت د یو وزیر په صفت باندې ټوله وده ته یو شی دی دی باید چې دغسې ونه کړي. د ولایتي شورا په دې غونډه کې د ولایتي شورا او میرویس نیکه د لوړو زده کړو موسسې ترمنځ یو دوه اړخیز تفاهم لیک هم لاسلیک سو چې پر اساس به یې د ولایتي شورا له لورې 15 تنه معرفي سوي کسان د څلورو کالو لپاره په یاد تعلیمي موسسې کې خپلې لوړې زده کړې په وړیا ډول بشپړې کړي. دغه راز د دې ترڅنګ شورا کې د هغو خلکو پر ارزپاڼو هم خبرې وشوې چې شورا ته د خپلو له لارې باعزته سوله غواړي. د شنبې په ورځ د کندهار علماوو قومي مخورو سپین ږیرو ځوانانو او ښځو د سولې ږغ تر عنوان لاندې جوړه سوې غونډه کې وویل چې موږ نه له جنګه ستړي یو اوربان غواړو او د بین الافغاني مذاکراتو له لارې باعزته سوله غواړو، ځکه په وینا یې افغانستان د جرګو او مرکو زرګونه کاله تاریخ لري او دا تاریخ د عزت ساتلو لپاره افغانان باید په خپل منځ کې خپله سوله وکړي. نن د بهرنیانو په منځګړیتوب احمد بهیر احمدي په اړه راپور وړاندې کوي. د یکشنبه په ورځ د سولې ږغ تر عنوان لاندې جوړه سوې غونډه کې برخوالو او ویناوالو په خپلو خبرو کې د دایمي اوربند بین الافغاني مذاکراتو له لارې باعزته سولې ته رسېدلو، د سولې پر مهال د تیرو 13 کلونو د لاسته راوړنو او پرمختګونو خوندیتوب، د جنګي ذهنیت ورکول او په عملي توګه د سولې لپاره په ګډه کار کولو خبرې وکړې. په پیل کې معلولینو او ښځو په خپلو خبرو کې دا روښانه کړل چې په جنګ کې تر هر چا ځوانانو او ښځو ډېره قرباني ورکړې چې یا خپل د بدن غړي او یا هم د کورنۍ وارثین طلب سوي دي. دوی نور روانه جګړه د زغم نه بلل او د دایمي اوربند غوښتنه کول. دوستانو، د ډیرو ولایتو کې د ډیرو خلکو سره موږ مخصول هغه سوله غوښته او اول شعار سوله وخو داسې سوله نه غوښتله چې زموږ ملي ارزښتونه نه پکښې خوندي نه. زه د یو ځوان په صفت باندې درته وایم، زه خپله د سولې قربان یم. ولې زه باید دا رقم سم؟ دا مرګ، دا خشونت، دا ژوبل، دا زخمی، دا یوازې د افغانانو په ټیکه دی. زه وایم چې موږ خپل په زړه کې عمل راولو او د هغه څه لپاره راووځو چې موږ په عملي ډول سره موږ په خپل هېواد کې سوله راولو او موږ یو باعزته سوله غواړو، یو آرام سوله غواړو او تلپاتې سوله غواړو. په غونډه کې دوه تنو دیني علماو وویل چې په قرآن کریم کې د ژوندي انسان وژل ناروا دي او لکه څنګه چې قرآن کریم وایي انسان ته باید د ژوند کولو حق ورکول سي. دوی وویل چې افغانستان د جرګو او مرکو زرګونه کاله تاریخ لري او باید وسلوال د بین الافغاني مذاکراتو له لارې باعزته سوله وکړي، نه د بهرنیانو په منځګړیتوب. د دوی په خبره د سولې په روانو مذاکراتو کې باید د تیرو 13 کالو پرمختګونه، زموږ پیاوړي امنیتي ځواکونه او د ښځو حقوق زیانمن نه سي، او د بین الافغاني مذاکراتو له لارې لومړی باید اوربند وسي او وروسته باعزته سولې ته ورسېږو. زه دا درته وایم چې الله جل جلاله په سورة یوسف کې یوسف علیه الصلوۃ والسلام ته وفرمایل او ستا خوښه ده کې بخښې کې نه بخښې. یوسف علیه الصلوۃ والسلام خپل ورور وبخښل، د دې په مرګ کې وژلی. نو زه درته وایم راسئ دغه ورونه چې وتاته مو اچوي، راسئ دغه ورونه چې په بم مو ولي، راسئ دغه ورونه چې په مرمۍ سره ولي. د یوسف علیه الصلوۃ والسلام سنت رازوندي کوي، د خدای دپاره د سورة یوسف وروی ته وګورئ، د قرآن وروی ته وګورئ، دا سنت رازوندي کوي. باپ هم کوي، راسئ غیږې او بل ته سره ورکوي، هغه ورونه یاست الله مو بخښي. چې افغانستان د هر چا د عزت کور دی، ما او تاسو له ولې په بهر کې کوو؟ دا زما او ستاسو سولې کور دی، نو ما او ستاسو له ولې په بهر کې کیږي؟ دا د قرآن عمل دی، د قرآن حکم دی او مسلمانانو ته خطاب دی چې ای مسلمانانو، که د دورو په مابین کې جنګ سره موشتی، تاسو نه ولاس مابین کې سولې وکړئ. په غونډه کې د کندهار پوهنتون د حقوق او سیاسي علومو پوهنځي رئیس فضل خالق للموال او یو تن مخور سردار محمد کاکړ وویل چې وسلوال مخالفین باید د سولې خبرې د افغان حکومت سره وکړي، ځکه جګړه کې قرباني افغانان ورکوي او باید د بین الافغاني مذاکراتو له لارې تلپاتې او باعزته سولې ته ورسېږو. او په یاده برخه کې د ټولو ولسونو وغوښتل چې د سولې په راوستلو کې باید د ژمنتیا تر څنګ بشپړه مرسته او همکاري وکړي. طالبان یا مخالفین د حکومت سره خبرې د امریکا سره ولې کوي؟ خبرې باید هغه چا سره وکړي چې ورسره په څنګ کې ولاړ دی. حکومت هم وایي، ولس هم وایي،
طالب موی چې خارجیان دی وځي امریکایان دی وځي ناتو دی وځي من درې وره چې دا وایي چې وځي نو سولې خبرې ولې نه سره کوي سولې خبرې باید د خپل دولت سره وکړي چې دلته تاسو سره ولاړ دی کومې غوښتنې چې لري چې باید پرې عملي کړي په هر ځای کې شي په هر ولایت کې شي په هر کلي کې شي دا زموږ یو لازمي وجبه دا ده چې موږ باید په تمام معنا باندې په پوره ستړیا باندې چې زموږ غوښتنه ده زموږ د ژوند سره چې باید لري هغه سوله ده او باید د سولې لپاره کار ورسته د کندهار د سولې د ولایتي دفتر مسول شیر احمد اکیار وویل چې نور باید د سولې لپاره پر ذهنیت جوړونه کار وسي او ولسونه باید د سولې په راوستلو کې مرسته وکړي ښاغلي اکیار په کندهار کې د ټولو میشتو ولسونو وغوښتل چې د 1998 کال د حمل په میاشت کې د سولې غږ تر عنوان لاندې یو لوی لاریون په لار اچوي او شعار به ورکوي چې نور دایمي اوربند او سوله غواړي او په دې برخه کې د هر تن د همکاري او ګډون غوښتنه وکړل او په نږدې راتلونکي کې به د سولې ژغ د لوی لاریون په ترڅ کې د 1998 د عمل نوویشتمه نیټه د 1998 د عمل نوویشتمه نیټه چې د 2019 د اپریل د میاشتې له 13 نیټې چې د پنجشنبې ورځ ده دوستانو سره برابره ده انشاءالله العزیز د الله عز وجل په فضل او د پتالار کې ناستو ستاسو درنو او عزتمند ورو او خند په پوره پوره همکاري په دا لوی لاریون په لار اچوو د حکومت امریکایي چارواکو او طالبانو له لوري د سولې په برخه کې روانو هلو ځلو د افغانستان ټول ولسونه هیلمند کړي چې سوله راتلونکې ده او تمه ښیي چې د هیواد دننه او بهر د سولې روان مذاکرات به مثبته نتیجه ورکړي او افغانستان به د تل لپاره د دایمي او باعزته سولې څخه برخمن کړي کندهار کې د امنیت پر مهال د کومندان په ګډون 14 لوال طالبان وژل سوي دي د 215 متعلق له اردو مطبوعاتي دفتر په یوه خپره کړې خبر پاڼه کې خبر ورکړی چې د لومړۍ فرې له کومندانۍ د کشفي او استخباراتي راپورونو پر اساس د هوایي ځواکونو په عملیاتو کې د کندهار د شولې کوټ ولسوالۍ د اوش بختو په سیمه کې 8 تنه وسلوال طالبان وژلي دي خبر پاڼه لیکي چې په وژل شوو وسلوالو کې یو قومندان ملا نصر الله هم شامل دی په دې عملیاتو کې نن نور طالبان چې د مستری زبیر په نامه یو قومندان هم پکې شامل دی ژوبل شوي دي د هلمند ولایت د وسلوالو طالبانو پر شورا فوجي اډا بریدي د خپلو تبلیغاتو د خپرولو لپاره وکړ د هلمند ولایت په دې وروستیو کې وسلوالو مخالفینو د جګړې پر ډګر سخت ماتې خوړلې دي ځکه یې نو د خپلو وسلوالو د روحیې لپاره پر شورا فوجي اډې داسې برید وکړل چې د دې لپاره یې کومه لاسته راوړنه نه لرل په دې اړه له هلمند عبدالرحیم مطمئن راپور ورکوي د پنځشنبه په شپه پر 2 بجې د وسلوال مخالفینو شلتنه چې ځان مرګ برید کوونکې هم ورسره و د شورا پر پوځي اډې له درې خواو برید وکړ چې د جمعې د شپې تر 2 بجو یې دوام وکړ یاري نه په استفاده سره په درې استقامتو د قلودوس دوی حمله وکړه چې د همدې په نتیجه کې یو استقامت د یو انتحاري بریدګر سره شروع شو ځای په ځای د څلور بریدګرو سره له منځه ولاړ دریم استقامت هم په لس ساعتو کې له منځه لاړو او دریم استقامت چې د مرکز تعلیمي جنوب خواته پروت دی هغې نه استفاده و دوی ځانونه مخفي کړه او بالاخره د هلمند والی وای پر شوراب د طالبانو برید یوازې د دوی لپاره تبلیغاتي جګړه وه نور لاسته راوړنه نه درلوده د وویل دغه کسان دوی د پاکستان له کوټې را انتقال کړي او دلته یې ځانمرګي بریدونه پرې وکړه ښاغلی یاسین خان وایي له دې بریدونو د افغان او بهرنیو ځواکونو نظامي مرکزونه لرې وه ځکه نو طالبانو چې په برید کې د کومو تلفاتو ارقام ورکړي یوازې افواهات دي او د منلو وړ نه دي لکه څنګه چې تاسو ته معلوم ده ما وویل چې دا یو ګوښه د مرکز تعلیمي و چې د خارجیانو او د قلودو د مرکز نه ډېر لرې وو نو خارجیانو باندې نه قومانده اخلي او دا دروغ او غلط راپورونه چې دوی ورکوي نه دا تلفات چې دوی ښیي قطر دا درواغو اطلاعات دي د دښمن فریبنده اطلاعات دي بیرون نه سړی کښېنولی او په مخابرې کې خبرې کوي جالي یو جالي مخابره دی او پاتې شو دا چې موږ دومره قوي هغه پروګرام وو چې دلته خارجیانو استفاده کړی یوازې زموږ خپل کمند زړور کمندویان استفاده کړی او دښمن د هلمند والی وای طالبان په دې وروستیو کې په سنګین او یو شمېر نورو سیمو کې سختې ماتې خوړلې او ډېری سیمې یې له لاسه ورکړې دي ځکه نو هغوی هڅه کوي چې د خپلو وسلوالو روحیه په دغه ډول بریدونو ژوندی وساتي
بلخوا روزګانونه وایي د روان حالات څخه د وتلو لپاره په لاریونونو لاس پورې کوو. د روزګان اوسیدونکي وایي نور به دغه ولایت ته روان ناوړه وضعیت څخه د خلاصونو لپاره مجبور دی چې په لاریونونو لاس پورې کړي او د ولایت مخې ته خیمې ودروي. د روزګان ولایتي شورا غړو مدني فعالانو ځوانانو او عوامو اوسیدونکو دغه څرګندونې په ولایتي شورا کې د رسنیو سره په یوې خبرې ناسته کې وکړې. نور هم زموږ د همکار اجمل وصال په راپور کې. د روزګان ولایت شورا کې مدني فعالین ځوانان او د ولایت شورا استازي راټول سي تر څو له رسنیو سره خبرو کې د شته حالات په تړاو خپل غږ اوچت کړي. نو کې دا وایي چې د تیرو دریو کلونو راهیسې دغه ولایت د یو زندان په څیر سوی او ټولو سیمو ته د تګ راتګ لپاره لویې لارې د خلکو پر مخ تړل سوي دي. د روزګان مدني فعالین وایي اړ دي چې د روان ناوړه حالت څخه د وتلو او مرکزي حکومت پام اړولو لپاره لارې او دولتي ودانۍ بندې او د ولایت مخې ته خیمې ودروي. د روزګان ولایت شورا مسؤلین او غړي هم وایي چې نور یې زغم پای ته رسېدلی او د خپلو حقونو د غوښتنو لپاره به ډېر ژر لاس په کار شي. د روزګان ولایت مقام بیا د ولایت شورا او مدني فعالینو د غبرګونونو په تړاو وایي دوی د یادې لویې لارې خلاصولو لپاره منظم پلانونه لري. په زابل کې د درې ورځو پرله پسې اورښتونو له امله خلکو ته ګڼ مالي زیانونه اوښتي دي. دا د ولایت اوسېدونکي وایي اورښتونه یې کورونه نړولي او سیلابونه یې زراعتي ځمکې د منځه وړي دي. دوی تمه لري چې یو دولت به ورسره مرستې وکړي. د دې ولایت ولایتي شورا هم د زیانونو د تایید تر څنګ وایي د یو شمېر ولسوالۍ لارې هم بندې شوي دي. د دې اړه فهم کړي د محبوب حکیمي راپور دی. په مرکز کلات ولسوالیو کې د درې ورځو پرله پسې اورښتونو له امله د دې ولایت د یو شمېر ولسوالیو لارې د مرکز کلات سره تړل سوي. اورښتونو او راوتلو سیلابونو د خلکو کورونه او کرهنیزو ځمکو ته زیانونه اړولي دي. دلته د مرکز کلات ولسوالیو اوسیدونکي وایي چې اورښتونو یې کورونه ورنړولي او اوس مهال تر شنه اسمان لاندې ژوند کوي چې ژوند یې د سختیو سره مخ دی. دوی وایي چې کمزوری اقتصاد یې هم ژوند ګواښي چې له امله یې دمګړۍ د خوراکي او سونګ توکو د کمښت سره لاس او ګرېوان دي. دوی زیاتوي چې تر اوسه ورسره مرستې نه دي سوي خو غوښتنه کوي چې د سروې ټیمونه دې ژوند له نږدې وګوري د زیان مطابق دې ورسره مرستې وکړي. په پسره را ننوتلي دي را دي سیاحت پر وګرځېږي بل پر ګرځي کور مو نړېدلی د اوبه پسره ننوتلي دي دغه نه ځای په خدای کله روس کې کښېنو د سرای دروازې مو دغه رقم دي د خونې نه څوک یې مو په خدای اوبه روانې دي زموږ سره دې یو کلمات وکړي زموږ سره دې یو مرسته وکړي زموږ سره دې دغه وکړي دا څو واره مرستې راغلې په ونا کې سپین سپرسی را کړی ډېره مهرباني حکومت کې راسره وکړه خونې مې نړېدلې دي ولاکه شی په دنیا باندې لرم یوازې مې ګاډۍ پرې ایښې ده اوس رانه مولي صاحب ته مینځاو دغه وکړل مولي صاحب که چیرې دغه راسره کومه رات راسره وکړي کوره کور ودانۍ وایم ډېره کور ودانۍ وایم موږ سره دغه کاري وکړي موږ ته هېڅ شی نه ده راسره سوی صاحب په منطقو کې مو لکه وټۍ لکه لزام لکه دومره په ځای کې دوه ګزه واوره په ځای کې یو نیم ګز واوره په ځای کې نیم ګزی واوره په ځای کې د هېڅ شی اوبو او خونې وو تاوانونه مو ډېر زیات سوي دي مالونه مو تر خټو خونو لاندې سوي. د زابل ولایتي شورا عامو خلکو ته د اوښتو زیانونو تر څنګ وایي چې د دې ولایت د یو شمېر ولسوالیو لارې هم مرکز کلات سره تړل سوي او هلته د اوسیدونکو د استوګنو د کورونو تر څنګ د کروندګرو کرهنیزې ځمکې هم راوتلو سیلابونو وړي دي. د زابل د ولایتي شورا رئیس حاجي عطا جان حق بیان وایي چې د ولایتي ادارې مرستې د خلکو سره بسنه نه کوي او باید مرکزي حکومت د خلکو غږ واوري تر څو ورسره لازمي مرستې وکړي. په زابل کې هم لکه د افغانستان په نورو ولایتو کې سیلابونه راغلي دي او واوري سوي دي. د خاکي افغان دی چوپان ارغنده او شینکۍ شمول زون او بهر اټغر لارې اوس پیلن د خلکو پر مخ باندې دي. له یوه کلي تر بل کلي پورې خلک نسي کلای. سړکونه هم خامه دي. اول ته یو متر له یو متر شپېتو سانتیو پورې واوره سوي ده. نن د ولایت کې څه امکاناتو د ولایتي ادارې په کنټرول کې هغه د خلکو په واک کې ورکړو خو هغه بسنه نه کوي. د مرکز توجه په دې هکله غواړم غواړو مرکز باید جدي توجه وکړي ځکه ځینې انسانان په خاکي افغان او د چوپان ولسوالۍ کې تر واورو لاندې. بل لوري د زابل ولایتي اداره هم د دې ولایت اوسیدونکو ته اوښت زیانونه تاییدوي او زیاتوي چې دا مهال یې د سروې ټیمونه په سیمه کې په سروې بوخت دي او یو شمېر کورنیو ته یې اړینې مرستې رسولې دي. د زابل د والي ویان ګل اسلام سیال وایي چې د پیښو پر وړاندې د چمتووالي ریاست او سرې میاشتې لخوا مرستې روانې دي او د نورو مرستو لپاره یې د مرکز څخه د همکارۍ غوښتنه کړې ده. زابل کې هم او د واورې او بارانونو د ورېدو له امله یو څه زیانونه واوښتي دي. خدای دې شکر زیاده چې
د سر زیان پکې نه لرو صرف مالی زیانونه خلکو ته اوښتي دي په اطرافو کې مالونه د خلکو مړ شوي دي او دلته په داخل کې ځینې دیوالونه او حتی کورونه راولیدلي وو هماغه وو چې موږ د سروې ټیمونه پرون عاجله اضطراري جلسه وکړله د حوادثو هغه کې ټیمونه انتخاب کړل او هغه ټیمونه لاړل او هغه ځایونه او هغه کورونه چې چېرته چا ته نقصان اوښتی وو هغه یې په نښه کړل هر څه چې ولایت لرل هغه هم سمدستي د دوی سره او یا هم د سرې میاشتې ادارې په زابل کې او همدارنګه د زه د حوادث ریاست دوی چې څه لرل هغه هم پرون ورسره هغه د سروې نه وروسته چې سروې خلاصه شوه نور هم شروع د کومک وکړل او خلکو سره هم کومک وکړو د زابل اوسیدونکي په داسې حال کې خپلو کورونو او کرهنیزو مځکو ته د اوښتو زیانونو خبر ورکوي چې تېره ورځ د کابل کندهار عمومي لاره هم د زابل په شاجوي ولسوالۍ په مربوطاتو کې د څو ساعتونو لپاره تړلې وه چې د محلي چارواکو په هڅو یا د لارو اوس د ترافیک په وړاندې پرانیستل شوې ده دغه راز په لشکرګا ښار کې هم بارانونو کورونه نړولي او مرګ ژوبلې اړولي د تیز باران له امله لشکرګا ښار کې هم یو شمېر خامه کورونه نړېدلي چې د ښځو او ماشومانو په ګډون یې د یوې کورنۍ پنځه غړي شهیدان او درې نورې ټپیان کړي دي په دې اړه جزیات ته عبدالرحمت ویل فرق ورکې اورو برای د تیز باران له امله د لشکرګا ښار په ساپیانو زړه کلا او یو شمېر نورو سیمو کې کورونه نړېدلي چې پنځه تنه ښځې او ماشومان شهیدان کړي او شپږ نور ټپیان دي چې تر روغتونه رسېدلي دي په دې پیښو کې یوه تر ټولو دردونکې وه چې د یوه کور د چت د نړېدو له امله دوه ښځې او درې ماشومان شهیدان سوي او درې نور یې ټپیان دي د دې پیښې د قربانیانو د کورنۍ غړي او عام اوسېدونکي وایي دولت باید مخکې تر دې چې دا ډول پیښ رامنځته کېږي د مخنیوي لپاره تدابیر ونیسي دغه پیښه چې کېږي رامنځته کېږي داسې ورځې زه د حوادثو ریاست شته هغه چې کوم کومکونه د کورنۍ سره کوي نور موسسات شته نړیوال موسسات دا موسسات یې خپل طرحې داسې غواړي چې ودې ګرځي په دې ښار کې چېرته مشکلات وي هغه د حوادثو وروسته کوي هغه دې مخکې تر مخکې د دې پیښ څخه وکړي نو دا د شپې پر اته بجې دا پیښه رامنځته شوله د باران او طوفان د امله شته چې هغه سرایي نه راوت چپه شوه ونړېدل نو په دې کې پنځه تنه شهیدان دي چې دوه درې ماشومان دي او دوه ځوانان دي دواړه مېرمنې دي بلو او یو ماشوم دی څلور دغه دي مېرمنې دي دا سروال سره خو مې دا چرۍ په اړه وویل چې موږ دا چرۍ تاوانه ته کړې دا زمینه کمزکې دي بیا شش کال بارانونه هم ډېر د باران د اوبو له امله یوه بله پیښه په زړې کلا سیمه کې شوې چې هلته هم درې تنه ټپیان سوي دي د لشکرګاه ښاروال انجینیر مطیع الله بهیر وایي دوی د پیښو د مخنیوي لپاره خپل ټول توان وکړ چې په پلاني ساحو کې اوبه کنټرول کړي خو د غیر پلاني سیمو لپاره چې هلته ډیری ستونزې موجود دي باید خلک هم اقدام وکړي او د دغه ډول پیښو په مخنیوي کې مرسته وکړي ورځې د ورښتو د دوامدار د شدید باران له کبله څخه چې د لشکرګاه ښار په پلاني ساحو کې تر ډېر اندازې زموږ مشکل حلو په پلاني ساحو کې هیڅ مشکل نه و هغه ځایو کې چې غیر پلاني ساحې وې هغه ځایو کې چې کوڅې بندې وې هغه ځایو کې چې خودسره کورونه وه خپل پر سر باندې جوړ شوي وه په هغه ساحو کې په کوڅو کې اوبه ولاړې وې په مجموع کې زموږ په بعضو ښار په ناحیو کې چې دقیق ارقام تر اوسه پورې نشته ځکه دا اوس هم چې زه راتلمه دوه دیواله ونړېدله په کلی کونه کې تقریبا د درې کور نړېدلي دي او په دوه منایه کې د لبیجوي کې چې په یو کور چت شو سوی دی چې دا وه چت شو کې دوه څخه تقریبا پنځه نفر په شهادت رسېدلي دي چې ډېره دردونکې ده هلمند کې نږدې یوه میاشت کېږي چې پرله پسې باران اورېږي دلته ګڼ شمېر داسې کورونه شته چې له خامو خټو جوړ سوي او یا هم د کورونو چرۍ نه وي وتلي وروستیو بارانونو هم همدا کورونه زیانمن کړه چې لا هم له ګواښ سره مخ دي لا تر اوسه اړوند ادارو د دې کورونو د ګواښ د مخنیوي لپاره د قناعت وړ اقدام نه دی کړی ګران دوستانو اوس مهم فرمانم سو خبرتیا او ته د ښار او کور جوړولو ریاست خبرتیا د کندهار ښار او کور جوړولو ریاست په ټولو ولسوالیو کې د دولتي ځمکو اجاره دارانو ته په دوه درنښت سره خبر ورکوي چې د ښار جوړولو او اراضي ریاست ټولې دولتي ځمکې د غصه د خلاصون او د تثبیت مرحلې څخه وروسته د مستفید ریاست له طریقه د قانوني اصولو مطابق په اجاره ورکوي تر څو له دې لارې دولتي ځمکې د غصه خلاص شي او هم د دولت عواید زیات شي که چېرې د کوم اجاره دار سره د اجارې داسې سند وي چې دې مراحل نه وي سوي د اعتبار ور نه بلل کېږي او بېرته دولتي ځمکې ځینې اخیستل کېږي چې بیا حق ته شکایت نه لري اوس هم د ارغنداب رود د ریحي حوزې ریاست خبرتیا د
تاسو د بهلې د بند اوبو ارتفاع ورسوي او نږدې ده چې اوبه یې پارچا وسي، ځکه نو د ټولو هغه هېوادوالو څخه چې درغنده وود او ظاهر شاهي کانال د بستر په حریم کې اوسېږي خپل ځانونه او مالونه خوندي ساحو ته انتقال کړي تر څو په آینده کې خدای وکړي د ځاني او مالي زیان سره مخ نه سي. اوس هم د ارغنده ورود د دریایي حوزې ریاست زه هم خبرتیا یم. د بهلې بند زموږ د ټولو مشترکه هڅې ده او د تفریح سیمه ده. نو ستاسو ټولو هېوادوالو ته هیله کېږي چې د بهلې بند ته په ورتګ سره د ملي احساس او د ژبې زیرې له مخې یو نیالګی د ځانه سره یوسي او هلته یې په خپل نامه صف کړي. په بهلې کې زموږ د باغونو شمېره 0 1 9 3 2 0. د نیالګیو ډول غیر مستمر چې یوازې نیب موجود وي او مستمر چې هر ډول وي. اوس هم د هوا حالات برنګ د سونو شرغ لاس. اوس هم د دوشنبه د ورځې د هوا حالات: کندهار اسمان لمر ده، تودوخه لوړه درجه 11، ټیټه 3. هلمند اسمان لمر ده، تودوخه لوړه درجه 6، ټیټه 8. روزګان اسمان لمر ده، تودوخه لوړه درجه 6، ټیټه منفي 15. زابل اسمان لمر ده، تودوخه لوړه درجه 8، ټیټه 4. کابل اسمان لمر ده، تودوخه لوړه درجه 8، ټیټه منفي 6. ننګرهار اسمان لمر ده، تودوخه لوړه درجه 18، ټیټه 4. هرات اسمان لمر ده، تودوخه لوړه درجه 11، ټیټه 4. مزار شریف اسمان زیزی ریز ده، تودوخه لوړه درجه 18، ټیټه 6. خبرونه اوریدونکو، نن خبرونه جمله مهم دلته پای ته رسیږي. ستاسو لیوالتیا مننه. شي چاري